نبی علیہ الصلوۃ والسلام راغی حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ته فرمایل ای زما تر تاته یو تخفه در نکم تاته یو عکیه در نکم تاته یو ډالۍ در نکم تاته یو لسو سيزونو مالک جوړ نکم چې تکله دا عمل وکي الله رب العالمین بستا ټول ګناهونه معاف کړي واړه ګناهونه لوی ګناهونه قصدا عمدن ښکارا پټ لس قسمه ګناهونه لس حاجتونه به الله رب العالمین ستا پوره کړي حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي دا الله رسول ضرور راته عمل وخایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته صلات التسبیح د مانځه طریقه خو دا چې د سلور رکعاتو د صلات التسبیح د مانځه نیت وکا کستانه کې دې شي نبی علیہ السلام فرمایل دا روزانه کوا که روزانه نشي کولای نو په هفته کې کوا که په هفته کې نشي کولای په میاشت کې کوا که په میاشت کې نشي کولای په کال کې کوا که په کال کې هم نشي کولای نو په ژوندۍ او په عمر کې خو یو پیر ضرور وکا دا تمنا ده نبی علیہ السلام په ټول عمر کې خو یو ځل ضرور وکا او بیا ورته طریقو خو دا چې سلو رکعات صلات التسبیح نیت وکړه چې کله ته نیت وکړې د سبحانك اللهم اعوذ بالله وبسم الله د سورې فاتحه نه رستو د سورت نه رستو پنځه سواري سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا کلمه پنځه سواري وایا بیا رکوع لاړشه په رکوع کې لس واري وایا بیا د رکوع نه راپاسه سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد نرستو لس واره په ولا باندې وایا بیا سجدي ته لاړشه د سجدي د تسبيحات نرستو لس واره په سجده کې وایا بیا د یوې سجدي نه راپاسه کینه د دوه سجدو په منځ کې هغه کې لس واره وایا بیا دویم سجدي ته لاړشه په دویم سجده کې راغی د تسبيح نرستو لس واره وایا بیا د دویم سجدي نه چې راپاسي دویم رکعت لا ودرېګم لکینا پناسته باندې دا وایا بیا دویم رکعت پاسا او قرات شروع کا په هر رکعت کې به 15 او یا کرته پوره شي دای طریقه وته خو ده او بل طریقه حدیث مبارکو کې راغلی دا چې سبحانك اللهم ولا اله غیرک پوری دا غین رست 15 سواری دا تسبیح هو سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا وایا دا غین رست بیا د صورت نرستو چې کله صورت سره وای او رکوع لزی دا غین مخ کې لسواری په ولاړه باندې وای د صورت نرستو بیا لسواری په رکوع کې لسواری د رکوع نه د پاسېدو په وخت کې لسواری چې کم دینو په یو سجده کې لسواری د سجدې نه بعد لسواری په دویمه سجده کې چې کله دویمه سجدې نه راپاسې نو دلته په دې اولنۍ طریقه کې به ممکن ناستو او مونږ به چې کم دی الله سواری وي دلته به بیا کېنی نو بس ډایرک به پاسي او په اولنۍ ځل کې د بسم الله الرحمن الرحیم سره سبحان الله والحمد لله دا به 15 سواری وي په دې طریقه باندې به په هر رکعت کې 15 او یا کرته پوش نو چې صلات او تسبیح له مانځه طریقه دا پیژنو او په اهتمام سره مونږ کوشش وکړو چې د الله سورې د صلات تسبیح مونږ هر یو سره کناري نه او کزنانه دی دا وکړو د اهتمام کناري نه او کزنانه دی اکثر بعض موقع کې د انسان نه هیر شي نو که په یو رکن کې ستانه هیر شي نو په بل رکن کې کول شي په قیام کې در نه هیر شو نو دا هغه تعداد چې کم دی نو په رکوع کې وکا په رکوع کې د نه هیر شو نو هغه په سجده کې هم ویل شي او شمارې به څنګه نو په خله باندې نه بلکې د لاس په ګوتو باندې با هغه لسی کم دی نو زور ورکې په دې طریقه باندې به چې کم دی نو دا ځان شمار کی نو ډیر اهم منځ دی د نبی له سلام تمنا د صلات التسبیح نو فکر د چې مونږ او تاسو د صلات التسبیح د مانځه اهتمام هغه ضرور وکړو نو کم خلک کم ملګری چې د اعتکاف نیت کوي هغه ځان د وسنه برابر کوي او خپل حاجتونه مخکې رستو کوي او د اعتکاف نیت چې کم دی هغه جمعات کې وکړي چاته فرصت شته نو ضرور پکار د چې هر سړی وکړي زما عزت ډېر لوی د غنیمت څه دی